الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین الذين يؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. دي بمعنى الله عالم لخا دا مقطعات دي بمعنى نكوي تفسير الرحمن وينا الف اشاره اول تدا لام اشاره لازم تدا ميم اشاره مؤمن تدا اول لازم مؤمن لا اول لازم مؤمن لذلك الكتاب دا كتاب باني ايمان راړل دي دا كتاب د کول دي پدي كتاب عمل کول دي دا كتاب بل تر رسول دي دا كتاب قانون کول دي ذلك الكتاب دا فی کتاب دے لا ریب فی جن سے شک نشتے دے شک نشتے دے پدی کتاب کی لا ریب فی فی ہدایت ہی الی کل مطلوب ہدایت بدر تکی ہر مطلب تا ہر یو مقصد بدر رعیت بدر تکی حکومت طریقہ در تکی نملات دی در ناس دی در تلو در آتلو تمام طریقی در تکی در خبر شل در تکی در تلو شل در تکی گاوانڈی خپل پردے مسلمان کافر حتی او ما ملکت ایمانکم مریان او زناور در تخی قرآن تاجیبہ برکات لری رونو ذالک الکتاب لا ریب فی ادل للمتقین ہدایت کی دا پارا دا متقیانو ہدایت دے دا متقیانو دا پارا دا متقیانو تا ہدایت دے اللہ وینا ادل للناس تمام جن انت ہدایت دے خدا متقیان اولی ہوئی فائدہ تی متقیان اخلی مسلمانان تی فائدہ اخلی خواہ فائدہ تی دی اخلی خدا للناس ہدایت کی جن انس تا تمام جن انس پس مکہ چی سوک انس و جن دی تولو تا فائدہ خدا للناس ہدایت کی جن انس تا ناس ہوئی ناس اعلا دی جن پی عطف دی ہدایت کی لرہنمائی کی نجات ور گئی مومنان ہوتا وہ فائدہ تھی نسوق اخلی مدل المتقین ہدایت کی متقیان ہوتا متقیان ہوتا ہدایت کی نداد دی مانا لگا کم جی تاسم خوشحال شی امندم خوشحال شی جی خدا ہم پدی کرا ہوا جی مدل المتقین ہدایت کی متقیان ہوتا وزا متقی نے پی جنم چی متقی ستا وی خکری سی پٹکی سبی دا متقی سا نشانی دی سا علامی دی دا متقی نو اللہ راتا وی خوا دا متقی یو نشانا علامی دادا یو عمل با پدی کی الَّذین هم الَّذین دا متقیانا کثانی یؤمنون بالغیب چی ایمان راڑی پا غیب ماندی غیب بمانی غیب سے مطلب جنت دوزخ میزان پولیس ورا ملائکی دا دے غیب ہونا دی جنت دے غیب ہونا دے منگنے لی دے دوزخ دے غیب ہونا دے منگنے لی دے پولیس ورا دے غیب ہونا دے ملائکی دے غیب ہونا دی میزان وندعو الموازين القسط ليوم القيامه ده غيب نه ده حساب کتاب ده غيب نه ده دا ټول دا مسلمان منی چې دا بکیږي مانو ته پوس کیږي ها يؤمنون بالغيب ایمان لري په غيب باندې نو غيب هو وي او حاضر ونی ولې دا حاضر باندې مانی چې اسمان مکه بر بحر دا ما ظاهر باندې مانی اگه که اتفاق ده ده کافر و ده مومن ده دوارو ولی انسال تا من خلق السماوات والارض لیقولن اللہ کتا دی کافر و نسوالو که او زمک آسمان چا پیدا کری دی نو دی بوی اللہ نو پا ایک اتفاق ده یومنون بالغیب ذکوی خان ایمان راڑی پا غیب بانده دا غیب مصدر ده یطلقو
دا اطلاق کیږي په دواړو باندې. مصدر مبني للفاعل، مصدر مبني للمفعول. يؤمنون بالمغيوب، ایمان راړي په غیب، غیب او اشیاء باندې. ويؤمنون بالمحسوس، ایمان راړي په محسوس باندې، ښکاروم مني او غایب مني، ملائکی مني. دیر خلق د استاپ عمل کې سر سید احمد خان د ملائکو نه منکر دی، وای ملائکی نشته دی، اگر دور نه ولیدا دلته غوندو نه اگې دی وای نه دا پرې کولی دا سال علی نو دی نه یو غوندو نو دور اگې پرې وای چې هغه په پټه کړه. یؤمنون بالغیب، وای ملائکی نشته دی. دیر خلق د عذاب د قبر نه مانی، دیر خلق د ملائکی نه مانی، کافر حکم یثره کافر مسلمان نه دی. آتا هغه زموږ رهبران دي، ولې د انګریزانو تالی سټ دي کنه، نو چې دغه چا تالی سټلې هغه خولي سړی. ویقیمون الصلاة، ایمان براړي په غیب باندې. لله غیب السماوات والارض، الله د پاره غیب د اسمانونو او د ځمکو. یو علامه د متقی سره نشانه، یؤمنون بالغیب، ایمان راړي په غیب. شکر دې مونږ تاسو نر او ښځې کمقل خیال لوی وړ ټول دا منو و دې شکر وباسئ. ښه داسې وخت به راشي بیا به دا څوک نه مني. دویمه نشانه څه ده؟ علامه څه ده؟ متقی. ویقیمون الصلاة، قائمه ادروي ادا کوي منځونه. نو موز یې وي نو روژه یې خو نه وي، عبادت بدني کوي. ویقیمون الصلاة، عبادت بدنی کوي. مزیوی روزه ور سره ده، عبادت بدنی ټول کوي. ښه مز کوي، روزه نیسي، نفلونه کوي، نفلونه کوي، دا ټول پکې راځي. ویقیمون الصلاة، اعلى ذکر کړه، نور په عطف شو. دا دویمه علامه ده، خدای مؤمن متقی، متقی به وپیژنې. ومما رزقناهم ينفقون، او بعد داغه مالونه چې ما ورکړې دی لره دی خرج کړي د الله په لار کې. زکات ته مراد ده، زکات وي ورسره صدقه مراد ده، خیرات مراد ده، ټول مراد ده، نفلی ده، مستحب ده، هر یو شی چې دی هغه ورسره مراد ده. عبادت بدنی کوي، ښه عبادت بدنی وي. ومما رزقناهم ينفقون، بعد دا عمل نه چې مول رودی کړي نفقې خرچ کوي د خدای پالا. رزق څه ته وایو؟ ومما رزقناهم، رزق ته جوړای ته وو ته شولو ته پخړی ته دې ته رزق وای، می وو ته رزق وای. نه نه ساده سړیا، شرم واقف وای، یو معتمد کتاب دی، شرم واقف وای. رزق څه ته وای؟ ما ينتفع به الحي، هغه چې نفع اخلي په ایمان ژوندې شي. دا هوا تاسو له دردي، دا هوا مو رزق دی، ښه اوبو مو رزق دی، دا سور هم تاسو د پاره موږ د پاره رزق دی. ما ينتفع به الحي، هغه چې نفع اخلي په ایمان ژوندې شي. زمونږ سوره سيزونو باندې نفع اخلو، ټول زمونږ د پاره الله رزق ته چې یخ سوري ته ورشي رښتیا وایا شکر واتې که نه. د ونې سورې دی، د کوټې سورې دی، جومات کې دی، کور دی، اجره کې دی، خو چې سوري ته پرېږدي او پکې درته ولګي نو بلشان خوشحاله شي. رزق ته وایي ما ينتفع به الحي، هغه چې نفع اخلي په ایمان ژوندی شي. دې ځمکه باندې موږ نفع اخلو، دا هم زموږ رزق دی. رزق ته پیدا کیږي، دا هوا هم رزق دی، باران هم رزق دی، دا سور هم رزق دی، دا ټول په رزق کې راغی. ښه مما رزقناهم ينفقون، چې ما ولې روزي کړې دی نفقه کوي، بلې ورکوي. مطلب دا دی د الله په لار کې خرچ هم کوي، ښه د الله په لار کې خرچ کوي. ولې خرچ کوي؟ دی شوم نه دی، خرچ به کوي. یو اصحابی ته رسول پاک ساون ته جامع غوستی وی الګی وی تا ته و اما بنعمت ربک فحدث، چې خدای دې
دومره مال درکړي خي جامع غونده وښه اظهار کوا چې الله دې یو نعمت درکړي او شومکی گما رزقناهم مال روزی کړي دې ذکر شومکی گما حدیث شریف کې راځي مشکال شریف بخاری ټول دا حدیث راوړل هر سحر وختي هر سحر ملائکی आवाज کوي دو ملک دی اغی آواز کی یو ملک آوازو کی اللہم اعتو ممسکن طلفا یا اللہ ورکی شم سڑی لرا حلاک دا ایدی دی شم دا عرصہ حلاک کی ملک دا آواز کی خوا زنکم تینکے منگے یور امنا رسول پاک رات ہوئی نو آوری دل ہر سار ملک دا آواز کی چیزار شی اللهم اعط ممسکا طلفا یا اللہ شم سڑی لحلاک ورکی تا خوش شم نے اسم جامد تے گاونڈی ہوگی دے اجز خیال نساتی خبلا پی خرش نکی پنی مگیر روڑای خوری یو سڑے وغی بوتلو ظالم دم رک شمو چی با مارا گیڑے دوڑای نو خوڑا ڈاکٹر بھی دے دا کلمی ہو چی شوی دی دا لوگی نا خبل مالی نا خوڑو لولوی مربی دی لولوی جاگیر دی خلوگی کلوی دلوگی وچه شیوی کنا دعیات ساتی خواه دی مانی خواه نو پریا سوکی داران دی نا خو بل ساتی خو سوکی داران دی ننر بچی خواه موگی بدای که من دی اسوکی داری دامنو لکی حالکه چه تا پیدا کری پا حرام و پا دروغ و پا توکا بانی نتا تنگ شویا خواه او غیب پی مذی که ایو پی چرسونس کی خدای ہاں بل ملک واسطے کہی اللهم اعط منفقا طلفا منفقا خلفا یا اللہ سوچ خرچ کی اغلا ور کی اغ ملک واسطے کہی سوچ خرچ کی اغلا نور ور کی نور اللہ مخ کی اسم جامد دے دل امور کی اللهم اعط ممسکا طلفا دد مال ہلاک کی اللهم اعط منفقا خلفا دل نور ور کی نور ورکی ورپسی نور ورکی نو ملک آواز کی استاز وقت چیاری آواز کی دان را ولی خواه اگر وقت مرمنی که پس تیخری که مرمنی وقت استاز ہو دا خود متقی دو صفت بیان شو یومنون بالغیب یو ویقیمون صلاة دویم ومیم ما رزقناهم ینفقون دا درم صفت دی خواه متقیو پی جنده وی شکر دا خورا کشتے دے کنا پا دیو هم خوشحال شئی نور تاسم نه کرکنی سر کو نه پیجنه پا دی خوشحاله شی والذین یؤمنون بما انزل الیک مؤمن متقی اگر چی ایمان راڑی پا آگا کتابونو آگا کتاب چی مان آذل کرده تا تا اولی قرآن ذکر که ولی دا قرآن عظمت لوی ده پر طول کتابونو بانده اعلا کتاب اخیری کتاب قرآن ده نده اول ذکر که والذین یؤمنون بما انزل الیک پا آگا کتابونو چی ایمان راڑی پاک کتاب چی ایمان راوڑے دے بی ما انزل الیکا رسول پاک دوئی پاک کتاب چی نازل شوئے دے تا دخا پاک ایمان راڑی نو قرآن با منے منگ با پی اول ایمان راوڑو پر طولو کتابو نو پر طولو صحیفو معنی بے ایمان راوڑو وما انزل من قبل ایمان راڑی پاک کتابو نو چی نازل شوئے دے پا خواستانا دری د پاتا سل کتابونه نورو صحیفو سره صحیفی او کتابونه دری د پاتا سل نور او دې ټول دې ایمان راړي چې د الله د جانب نه راغلي دي حق کتابونه دي زمونږ ایمان دي او چې قران راغی دری د پاتا سل کتابونه منسوخ کړل ولي منسوخ کړل د دریو دری د پاتا د سل کتابونو مقصد په قران کې پروت دی مطلب په قران کې پروت دی مقصد او مطلب په قران کې پروت دی هغه مقصد او قران کې چې پروت دی مهمنن علیه مشتمل په ټول باندې ټول علوم په قران کې پروت دي د هر کتاب علم په قران کې پروت دی د هر کتاب هغه اصول قران کې پروت دي ښه بما انزل الیک و ما انزل من قبلک باغه کتابونه چې نازل شوی دي په خواصانه دا سلورم شخه د متقی صفت دا سلور صفت
نو دا په موږ ټولو کې دی شکر وباسي ښا دا شکر دی په ټولو کې دی دا پنځم صفت یې څه دی وبالاخره هم یوقنون په آخرت باندې دی یقین کوي چې راضي با آخرت من چې راضي با حساب کتاب برا تر کېږي نو موږ ورته روزان تیارو مس کړي وظیفه کړي عبادت کړي نفلونه کړي خدای یاد کړي ذکر کړي لګیا یو ځان ترا دا آخرت ته ځان تیارول لیکه تاسو متقی پیژندرونو زما مقصد د خبرو کې دا دی چې دا امیان متقی پیژني چې د متقی څو صفات دي اول دا دی یؤمنون بالغیب جنت دوزخ په لار سبب منی پولیس ورات میزه ويقيمون الصلاة دوهم أقائمي با أداكي با مز أروجا ومما رزقناهم ينفقون زكاة أو صدقات دا دري صفات شو والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك خبل أخ كتاب مني قرآن من إيمان راري أغذ دكي أغوائي وما أنزل من قبلك أغجنا لجي بخواستانا وبالآخرة هم يوقنون پاخیرت باندې یقین کې چې راضي به مشه راضي او شه نو یې تیارې پکار دې کنه دا ذکر دا عبادت دا چې قران ذکر کړ دا تیارې درونو دا مخ کې چې ذکر کړ کنه تقوا ایمان په غیب باندې عبادت بدنی مالی دا ایمان په ټولو کتابونو عمل په قران باندې دا اخرت تیارې دې وبالاخره یوقنون فاخرت دی یقین کی چی راضی با نو اللہ تعالی وی دا پینده صفات چا کی اولائی که علا هدن دی پا هدایت مانی دی من ربهم دا جانب دا ربنا و اولائی که من مفلحون دا کامیاب دی بحر من مفلحون منعمون انعام کرده شو دا خلق دی نو گورا تاسو منگ دی یو ایمان شکری نشو ادا کولی خوا چی اللہ را لرا کرده شکر باسی پا دی وقت کی پا دی زمانه کی دا د کفر او د الحاد زمانه ده چې الله مونږه تاسو کلک په دې باندې ثابت ساتي او دغه باندې الله تعالی دې زمونږ بچي زمونږ واړو نر او خدي ټول دې الله کلک او ساتي خدای دې زمونږه تاسو نه رضا شي خو نن تاسو متقی او پیژندخه چې د متقی دا پنځه صفات دي او دا پنځه صفات په پیغمبرانو کې دي دا پنځه صفات په اصحابانو کې دي دا پنځه صفات په اولیاءو کې دي دا پنځه صفات په سلف صالحینو کې دي دا پنځه صفات په ما عطا کې هم دي واغی کې کاملو په کمال سره او من کې الهی ذلیګي من کې الهی ذلیګي الله دې موږ عطا سن کلک مؤمنان کې ښه او الله تعالی دې موږ له استقامت راکې الله تعالی دې موږ استاسو د ټول استقامت نصیب کې